السلام علیکم زما حکومت نوال دوستانو زما فرند ملګرو ز په خپل رحم ګل رحمان تاسو ته مخاطب يم او ما زنه دي خو مګر مناست عبد الله جان دې خسته لاس دې خو لاس دې خسته تبلا کې او یو غزل دې روغان سری کې روان ګرځم دا یو غزل دې سخت او دا وازو در عبد الله جان وګو او دینه پکې سوالو او دا زو دا تاسو مرګي سلام
Thank you.